جناب صدر محترم، محترم جناب صاحبزادہ صاحب، حضرات علماء کرام او دغه حاضر دینی اجتماع ډیر محترم مسلمانان ورونو، د معمول مطابق نن یو وار بیا د جهاد او حریت په دې عظیم مرکز کې د حاجی محمد امین صاحب رحمه الله په یاد کې دا سالانه اجتماع منعقد ده، او دغه اجتماع ته د حاجی محمد امین صاحب رحمه الله، د حاجی صاحب ترنګزای رحمه الله، عقیدت من په ډېر ګڼ تعداد کې د ډېر لرو لرو علاقو نه را جمع دي. عزیزانو مازیګر راسي، تاسو د علماء کرام بیانونه واورېدل په مختلفو موضوعاتو. حضرات علماء کرام استاس وړاندې دي تفصیلی خبره وکړه، زهم په دغه لړ کې سو بنیادی او اساسی خبر ستاسو خدمت کې عرض کول غواړم. خړمبنای خبره ده چې آیا دا نننه اجتماع دا یو روایتي او ټریډیشنل اجتماع ده، او کنه دغه اجتماع دا ځان له یو امتیاز او ډیسټینکشن لري؟ کدا اجتماع یو ټریډیشنل او روایتي اجتماع نه، بیا د دې حاصل او نچوړ نشستن و گفتن و برخاستن، او کنه د دې اجتماع تړون د یو عظیم مجاهد او د مجاهدانو د قافلې سره وي، نو بیا د دغه اجتماع د انعقاد شاته یو مقصد ولاړ دی. برادر محترم مولانا محمد ادریس صاحب د حاجی صاحب رحمه الله او د هغه مجاهدانه قافلې چې د حضرات انبیان روانه و هندوستان ته، دغه فکر حضرت مجدد صاحب رحمه الله، حضرت امام ولی الله رحمه الله، مولانا رشید احمد گنگوہی، حضرت شیخ الہند، شیخ الاسلام حضرت مدنی، حکیم الامت حضرت تانوی، امام العصر مولانا انور شاہ کاشمیری، امام انقلاب حضرت سندھی، شیخ التفسیر حضرت لاہوری، امام الہند مولانا ابوالکلام آزاد، او پدی سیمہ کے دغ فکر ہڈی ملا صاحب رحمہ اللہ، سنڈاکی ملا صاحب رحمہ اللہ، مولانا عبدالکریم چمرکنڈی رحمہ اللہ، حضرت حاجی صاحب رحمہ اللہ، او حاجی محمد امین صاحب رحمہ اللہ دغه مشل سراج او رڼا ژوندی ساتلی وه. نن په دغه اجتماع کې داغه نام لیوا هغه د دې عزم یو وار بیا تجدید کوي، لکه معصوم ته سړی تختای باندې په پنسل الف باتا سا ولیکي، نو هغه معصوم بیا قلم او دوات راوړي او هغه الف با تا سا تازه کوي. دغه کابرین او غمایدین ملت
چې ما او تا ته کوم تختای باندې الف با تا سالی کړی دی د جهاد د الله د دین د پاره د مهنت د الله د دین د پاره د مصائب برداشتولو نن په دغه محفل کې ما او تا به دوات او قلم را اخلو او الف با تا سابانه به قلم ګرځو چې دا خط تازه شي تاسو خبره باندې پوهیږئ دا سینا خبره باندې پوهیږئ عزیزانو به مرګرو وړاندې ناتیه کلام وي نو تاسو ټول باندې جوش اول ولا راغل خو کداه جوش اول ولا میدان جهاد کې هم به کرنګي وي نو الله تعالی دې بیا برقرار وساتي ورنا که جمعات کې دا جوش اول ولا وي خود جمعات نه بار به ډیر تنګې نه التو بیا ما خپل خوخه تپری دی التو بیا ما خپل تبی نو علامه یو ډیر عجیبه خبره کړی دا علامه اقبال مرحوم یو ډیر عجیبه خبره کړی دا ا فرمای وی الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں لیکن الفاظ و مغانی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور نار بعینہ آغا اللہ اکبر والد خدا نار دا اللہ اکبر چ ملا سے پجمات کے دا اذان شکر کے یا دا مانزد انتقالات و شکر کے کینو اثر و نتیجے و دا او دا نارا چ دا جناب محمد رسول اللہ و مجاہد امتی دا افغانستان میدان جہاد کے د بوسنیا کفر کده کې د فلسطین په میدانو کې د سومالیا په قازدا علاقه کې د کشمیر غونو کې مجاهد کله دا ناروي الله اکبر نو بیا د کفر په ایوان کې ورسره لرز راځي نو کدغه الله اکبر نازیدانو دغه الله چې تاسو جمعات کې وې نو کدغه الله واقعی هم دغه رنگیوی د بوسنیا میدان کې د سومالیا میدان کې د فلسطین میدان کې د کشمیر میدان کې ځکه عزیزانو ما بل ورځ امریکا کې هم یو لکچر کې دا خبره وکړه یو درس کې مې دا خبره وکړه د امریکای یو لوی سړی سره زما ملاقات ناغه ما ته وی چې یو آلسو کنډمنینګ اور سیستم اینڈ یو آلسو اپوزینګ اور پالیسی How you saw here when you came to United States? چه کلوی دل ترالی تاسو قتل تو خوامیشه مونگا کندم که نماور تووی چه خبره کی بنیادی فرق ده زستا داخلی نظام کلن کندم کن تا داخلی نظام دمرا ویل استیبلش کرده او دمرا خود مستاکم کرده چه دل تا هر شه چینلائش چلیگی دا انسانیت تزدیل پکنه کیگی خوامیستا پالیسی په سومالیا کې ستا پالیسی په خلیج کې ستا پالیسی په کشمیر کې ستا پالیسی په فلسطین کې او ستا پالیسی په دریمه دنیا کې دا یقینا د غندنې او د مذمت قابل ده نازیده نن په تامه دنیا کې د امریکای هدف بالخصوص دا اسلام او مسلمان دنیا ده قطع نظر ده دینا که دغه مسلمان سیکولر ټایپ مسلمانی اکدا د امریکای په اصطلاح فاندامنټالیست او بنیاد پرست مسلمانی زبنن تاسو ته ان شاء الله د حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه د مجاهدانه تعلیماتو په اساس ماته ګورئ ماته ګور زنن تاسو ته روایتي تقریر نکوم زکه اوس دلته ګلګت استاد هم راغی نو ګلګت استاد راتلو سره مان ته پوسو کو وې تاسو له هغه شان اخذ سره کې جدا شوي دي نما او ګلګت استاد ټول خلق خذو سره دي پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام فرمای من استطاع منکم الباعۃ فلیتزوج چې د چا قوت وینو دل خذ لازمی ده نو ګلګت استاد مقصد بداو چې د ما د معروف او معهود خذ مراد ده نما ورته مې ګلګت استاد په دې ملک هیڅ فرق نه پریوزي کسړی انسا سره یو که خونسا سره زکه خو یو جانب ته انسا ده او بل جانب ته خونسا ده نو مې د انسا او د خونسا مقابله ده خدای دې مونږ د انسا او د خونسا دواړو نه خلاص کړه
قسم دے کہ بزما پزین کے داوی یا بزما دا مشر دا مولانا فضل الرحمن پزین کے داوی چې د دې خزی دا حکومت او دا مؤنث جمهوریت دې ملک قائم وي نو بیا بزما او د مولانا فضل الرحمن او داغه جماعت په ایمان کې خلل وي. خدیجان خدیجانو بس بس ما طرف ته ګورئ تاسو ډېر ناره مه لګوئ ډېر ناره مه لګوئ لږ ما طرف ته متوجه یئ چې آخر د علماو خلاف دا هرزه سرایي او زارفشانی ولې شروع ده. زه په دې بنیاد ستا ذهن کې خبر اچول غواړم نو عرض مې کو چې علامه فرمایي چې الفاظ و معنی میں تفاوت نہیں لیکن ملا کی اذان اور مجاہد کی اذان اور ملا سے دلتا جماعت کے اذان کئی ملا سے دلتا جماعت کے اللہ اکبر وئی دمان سے انتقالات و دپارا داغی نتیجہ اثر و داغی عاقبت و فلسفہ و دا خوب غین ہی دا کلمہ چه مجاہد کلمہ دان جہاد کے ہوئی چه نعرہ تکبیر اللہ اکبر دے سرد کفر ایوان کے لرز رازی. خو عزیزانو اس منگا نامخو خلو دا حضرت حاجی محمد امین صاحب رحمت اللہ علیہ خو ما تو گورے جی اسے نئے تاز چرت زما متعلق دا غلط فہمائے شکار شئی کلا کلا خبرہ سڑی نے جذباتی ہونے مخبوڑان دے لالا شی نو سڑے ہوئی کی ندا مولا سے برے تذبو مخالفی تاسو برے مولا ادری سے متعلق دا شپی دا سوچ یقیناً کوئی زکر چے اگر تذبو تذکرہ اکڑا نو تاسو بوئی چے مولا ادری سے دا دا تذبی مخالف تے دا حاجی محمد امین سے بے اجتمالا چے سوک رازی دے دا تذبی معید دوی خواہ دے جدال ترازی دے دا تسبیحات معیدی دے دا اسکار معیدی دے دا اوراد معیدوی دے دا وظائف معیدوی دے دا تصوف معیدوی دے دا سلوک معیدوی دے دا علم الاخلاق معیدوی خود دے تا تا دا پہلو خی چکا دا تسبیح والا پہلو دے جوندے ہو ساتا او دا جہاد والا پہلو دے مفلوج کو نو تاسو بسرے کتلے چی فالج والا دایا او طرف ہوئی ندے بیرے کر دے دو نہیں خواہ دے بیدا سے اوکو دو گز پروتی پڑڑے امبل سوک آڑائی پڑڑ نو مقصد دا مولا ادریس سے دا خبر داو چی دا نیم طرف بگوری فالج لنور کوئی خواہ مبادا چی تش پٹکی ہے تسبیح پسیش ہے او دا حاجی سے دا جوان نیم ایسا 50% ایسا چی اگر دا اگر مجاہدانہ زندگی وا اگر مجاہدانہ زندگی والا بالا اتاک کی دی چی جی حاجی سے بمونگتوی چی دے مانز پس دا وظیفہ دے رکھوئی او دے ما حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ با زمون جماعت تڑیر رات زخو معشوم نکہ بور لبوتلم خو زمون جماعت تبرا تڑیر نو کلا ما تال تبا نکہ خبر کولا یو بابا و صفات دے وی اغور تے چھ حاجی صاحب زخو سار منزل نا پاسم سو وظیفہ نیشتا چھ سار منزل نا پاسم نا حاجی صاحب رحمت اللہ علیہ ورتا د سورہ بنی اسرائیل آخرنی دوایتون او خودل وی دا ماس خوطن منزل بعد وایا نو سار منزل با بیا پاسی نا اغا سری تی بیا تا پوسو کی جی پوی نشم چه دا دوائی تو نا ماس خوطن وام نو سار با بیا سی چل کی جی نا اغا ور تاوی که ادوی نو وی خیلی با که ادوی نا اغا ور تاوی نجی زوی خیم خورا پاسی ده نشم ناجی سی ور تاوی دا وزیپا ما سر نیدا چه استوی خیلی بیا اتالا کوتک را خلاصول پا کرنی ناجی صاحب رحمه اللہ یو جانب تا ادوی خو پا وظیفہ باندے خو بل طرف تے مسلمان وی خو دا اللہ اکبر پا مجاہدانہ نعرہ باندے ننن با ما اوتا دا عظم کو دا فارسی و شاعر دیر عجیب خبر اکڑا چه تاز خواہی داشتن گردا غہائے سینہ را تاز خواہی داشتن گردا غہائے سینہ را گاہ گاہ باس خائے قصہ پاری نرا کت دا فکر او دا تصور دنیا کے جوندے ساتل غارے نو کل کلا دا حاجی صاحب ترنگزے رحمہ اللہ دا حاجی محمد امین رحمہ اللہ سوانے ببیانے دا غم جاہدانہ کردار بدا غا قیدت منلتور پیادے چی دا غوی جذبہ جہاد دا بیارا عبار شخار
ځکه نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي وزیر و تو سنام الاسلام الجهاد د اسلام په دې بدن کې د قب مقدار باندې غالی او لول شي دا د جهاد خبره ده د جهاد आवाज ده امریکا قسم دنن کې یریږي ا د جهاد نه یریږي تاسو ته پتر پاکستان سره روانه پسه ده زال تلاړم ما د اټلانټا مېر ته وې ما یو لفظ ده چې تا د روس خلاف پم کو هم هغه لفظ ده چې ځنه نه په ننې په میډیا باندې وام نو ما ته بیا پرسلر امندمنت مخاطب کې بیا ما ته پرسلر امندمنت اپلای کې بیا ما باندې اقتصادي امداد بندې بیا ما د لوګي حلاکه حالانکه دغه جهادو چې د افغانستان په حواله مونږ وی نو تاسو به وخت دا ډالر وخت دا اسلحه والا دا میزایل والا ځکه د ټیکنالوژي په اعتبار ستامت د مقابل تبا کېدو نو تا د جهاد نارته ای دوله او نن چونکی ستا د مفادات تصور بدل شو نو د کشمیر د پاره چې د جهاد خبره کوم د مجاهد استلاق فلوم بیا ما ته تابانه به اقتصادي امداد بندي ته د کشمیر دی جنگ ته جهاد مو آیا په میډیا باندې د امریکای روانه مون سره پدغه ده چې د کشمیر دی جنگ ته جنگ خوای بغاوت ورته وای قتل و قتال ورته وای خودی جنگی دونکو ته جهاد موای مجاهدین ورته موای زکای پدی پوی دی چې په طول د تاریخ اسلام کې چې کله مسلمانانو یو جنگ باندې د جهاد له بل له ګول دی نو بیا د دنیا یو طاقت دوی مغلوبه کړی نه دی او نه ول شکست ورکړل دوی بیا دوی بیا خپل مرګ ته خیر مقدم کړی او په خپل مرګ دا ویلی چې فست و رب الکعبه زما د پرب کعبه قسم چې اوس اله کامیاب شو ناجیزانو عرض مې کو استاد خدمت کې چې نن به دغه خپل آبا او اجداد سره چې دا مونږه تذکری کو او لکه د عربو دغه شاعر پشان چې په جریر باندې هغه گویا خپل تفوق او برتری ثابتولا نو فضیلتونه ثابت کړ وې زما یو ټرنی کو هغه داسو او یو مې غورنی کو هغه مې داسو او یو مې پردادا او داغه دا حیثیتو یو مې دادا او داغه دا حیثیتو او یو مې پلار او داغه دا حیثیتو نو بیا ورته یو شعر وی چې اولائک آبائی فجینی بمثلهم اولائک آبائی فجینی بمثلهم اذا جمعتنا یا جریر المجامع و دا ما چر چا تذکره در توکره چه گلاب از ما کمی سلسله سر تنونده دا دی سلسله او نامده جناب محمد رسول الله صلی اللہ علیه و سلم دا دی سلسله دوی منامده سیدنا حضرت ابو بکر سیدنا حضرت عمر سیدنا حضرت عثمان و علی سیدنا حضرت امیر معاویہ سیدنا حضرت ابو سفیان حضرت عبداللہ ابن عباس و صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین ورپسی تابعین ورپسی ائمہ مجتہدین ورپسی سلف صالحین او لکما ذکر وکد ہندوستان پسیمہ کے حضرت مجدد الفسانی حضرت شاہ ولی اللہ حضرت شاہ عبدالعزیز حضرت شاہ عبدالقادر مولانا رشید احمد گنگوہی حاجی امداد الله مهاجر مکی سید الطائفه حکیم الامت حضرت تانوی قاسم العلوم والخيرات مولانا محمد قاسم نانوتوی شیخ الاسلام حضرت مدنی حکیم الامت حضرت تانوی امام الہند مولانا آزاد امام العصر علامہ انور شاہ مولانا حفظ الرحمن سیوہاروی امام انقلاب حضرت سندی شیخ التفسیر حضرت لاہوری او دا کابرین او غمایدین قوم دا زمونږه آبا او اجداد دي خو مونږ هم دغه تذکره کو چې دغه زمانه کانو دغه زمانه مشرانو که مقابله کې تاسو سره سوکي خو زه څنګه يم زه نو بیا هغه زړه خبره ده هغه توت لاندې و چې ما به ګوره ډېر نه چېړي ما به صرف د دې پلار او نیکه تذکره ته پرېږدي چې زما د دادا او پردادا دا کردار کړو او دا عربي او شاعر هغه ډېر عجیبه خبره کوي فرمایي ليس الفتى من يقول كان ابي ليس الفتى من يقول كان ابي ولكن الفتى من يقولها انا ذا اغوي ذات تزوان وما چې څوک واره تذکره د پلان نکدم وړاندې کوي چې زما نسل کې پلانې او بالا نسل کې زما د بالا نسل مشرف لانه او دای کې دار ولكن الفتى
من یقولها انزا اغه وای زوان اغه چاته وایم چې دې پخپل دا وای چې زما هم دا کردار لري دې ملایته تیارم ښا نه الله تعالی دې مونږ د ملانې مالکان کی تاسو ټول امین وای عزیزان زلاړو مې ورته ته امریکې ته دا تور پټکې مې والے و دا ګیر الته یو مولا صاحب را سره ملاو شو په امریکا کې اغه هم د پاکستان نه راغلو نو چې زما ملاقات ته راغی ناغه ما سره چونکه لوگوں نے بے باک دے نو رات دو سره ہوئے وی ما خجد تا پٹکے لے رکڑے کرا کل میں پسر کرے خوی مایو جستا استقلال استقامت بگورم نو ما ورطا ہے میں دوستا گونی بے استقامت سڑے نیم چی ما بانے نی ماحول سر انداز شی زدی ہوئے پا ماحول سر انداز نشم نازیزانو ال تما دا پٹکے والے نو دا پٹکے خوا مومن زمون دا دی افغانستان درونوی نو آغل تا غانگریزان بازی اوی با دیر عقیدت سر ما سر را ملاو شو او ما تبیو یور فرام افغانستان بای گارڈ دی آر ہیرو دی هاو ایبالش یو ایس ایسا دی هاو ڈیمالش سویت یونین دی هاو ڈیمالش کمیونیزم دی هاو فینش دی کولڈ وار ویچی تر افغانستان او بیا بیز ما ها نا تا انتظام نکو خو پتکی دا اوی پنیز دا افغانستان شناخ دی دا د افغانستان ویزیبل ډیسټینګویش مارک دی بس فورن به وی افغانیان ډیر هیروګان دي لوی هیرو خلق دي سوویت یونین تباہ کړ د کمیونیزم جنازه وستا سر جنگ دنیا نه ختم کړ ما یو روس خود امریکای د پارادات یو لکنی هنګ وجده ها چې امریکای به خبره کول اندلته بده یو غلم پیوغه نه بلته دباو شو ابلته دا افغانستان غرونه دا د روس د ذلیل کولو لپاره خ میدانو او دا افغانستان غرسنی مسلمانان دا د روس د تباہ کولو لپاره د خدای قهر و خدای همال تر افغانستان لیډرانو ته مولا ادریس ته وای مون امن میشن کړی نو زمون په د حضرت خلیل راغی سو وار لاړو نو مال ته ورته خبره او کما زه اردن ته لاړو نو د اردن په بازار کې روانو یو دونه جوانان رالو او راتو سره ما تر اغاله وته او چې څنګه راغاله وطن نو خپل کړم دې تندي باندې من افغانستان اهلا سهلا بك والله الشعب مجاهد والله ايدونا والله يشجعونا الله يرحمهم الله يسعدهم الله يبارك فيهم فتت الروسيه وفشلوا الاشتراكيه الله يرحمهم الله ترى افغانستان خدای دې رحم پیو کی ډېر مجاهد شعب دې والله حيجو واثاروا الثورات في صائر انحاء العالم طول الدنيا کې اسلامي تحریکات را بیدار شو د افغانستان د مسلمانانو د وجې روسي تباہ کو کمیونیزم تباہ کو نو مال تر افغانستان یو دو مشران په یو میټینګ کې مرکزی مشران ناغی ته مې وې مې دا کارت خوردن تلاړو نو دا غو نوجوانانو تاثرات دو خو مې دا تاسو چې اوس کوم عمل شروع کړل نو مې کدی نه باز زوردن تلاړو او هغه دو نوجوانان مخه لرالل نو په خدای چې په مخ براله وته کی اراته بو چې الله او دمرو الله یهلکو خدای دې هلاک کی خدای دې تباہ او برباد کی هغه لوی جهاد چې هغه د دنیا جغرافیایي باونډریز بدل کړ جغرافیایي سرحدات بدل کړ ټول دنیا او ګلوب داسې وړکو نن د بازي شر پسند د وجه هغه ته گویا د وینې هولي روانه ده د وینې لوبر زدا منم چې پدې کې بازي هغه مفسدان موجود دي چې اکچولی افغان احزاب کله انوال نه جنگ کې خو هغه یو میزایل ورغورځي پتهونه لګي وای دا میزایل مولانا ادریس صاحب را وښ سره دی چې حمله پیو کړ نو بس یو غوبل جوړ شي او افغانان خو جنگجو قوم دي ما یو مشر تالته وې ما خدای ته وګورئ دا جنگ بس کړي دا ناغه ماته یې څنګه بس کو سوار لسکاله وي مونږ دې قوم ته وې چې ولای کدر سره تور ده نو دا ولای اګه در سره کوتک دینو دا ولای اګه ټوپک دینو دا ولای اګه ګډه مولار تر ازینو دا ولای نو سوار د سکاله مسلسل چې یو قوم له په ذهن کې دا واچي چې ولای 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 یو نسل پکې آباد او برباد شو نو هغه قوم هغه سوای د وشتونه په بل خبره پوهیږي نه نو ما ورته ما نه کنه سوار د سکاله خو مورته وی چې ولای نو هغه وخت دا ویستل جهادو اوس ورته وای چې مولای نو دا جهاد دغه عمر یو مسله وکړه مې ګورئ جناب محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم حضرات صحابه رضوان الله علیهم اجمعین سلام
میدان جہاد کے ولار دے حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ دے نبی علیہ الصلوۃ والسلام مخ تناش دے پا دفاعی پوزیشن کے دے دخپل ترکش نہ تیرونا وشی راخلی کفار و بانی اولی پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام شان انکرج کئی حوصلہ ولور کئی ورتوی ارمیا سعدو فدا کابی و امی دے دوار جہان و سردار ورتوی او سعدا بہادر شاہ گزارو کا او پیغمبر ورتوی سعدا زما مور پلار ریتانا قربان سی گزارو کا ارمیا سعدو فدا کا ابی و امی خود دغا پیغمبر دے صلی اللہ علیہ وسلم چکل دے خود بی مقام کے کافرانو محصر گردو کافرانو بلک دے عمری دے ادائے گئنا او رسول اللہ علیہ الصلوۃ والسلام تا دے کافرانو مشر عمر بن سہیل لاغے دے یو معاہدے کول دے پارا او دے معاہدے پشپگو شرائطو کی یو شرط یو کنڈیشن او کنسس اگے دا ہوئی چی ستاسو ابسکانڈر یا ستاسو ڈیزرٹر اگر با مونگ ترا واپس مونگ بنا واپس کو از مونگ ڈیزرٹر او مفرور دا و مونگ تا واپس کوئی تاسو نا چی کم سڑے مونگ ترا شی مونگ بے لکتیز ہوائی مونگ بے نا واپس کو او چی مونگ نا تاس تا در شی نو تاسو بے نو آجی آباد والو او دا حاجی آباد اجتماع والو اس ستاسو متبادر غیرت از ظاہر غیرت دا خبر برداشی چی ستا مخالف تا تا ہوئی چی زما والا در شی نو ما تا بے واپس کے او چی تا والا را شی نو زبے نو واپس کون پا استثناء دا حضرت ابو بکر اپا استثناء دا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا دو کسان دا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ نو تذکرہ اکرم مولانا ادریس سے نو ما یو خبر زین کرالا حضرت حکیم الامت مولانا رضی اللہ تعالیٰ ورطوی جی آغا خبیص بدن لتخپل پاک کمیس ورکے چی چا تو دا بنی مستلق پا میدان کی جڑاو لے آغا سڑے چی ہمیشہ ستا خلاف کنسپیریسیز کری دی دا پاک بدن بوز دا آغا پا کمیسی ہو دا خدای عذاب نو بچ کی گی نبی علیہ السلام ورطوی عمر یو خوی دا بچے زمون ملگرے دی دد به وسله شکنیو شي او دویمه خبره دا ده چې داغه ما باندې یو بدل پاتل پیغمبر د دنیا له ټول نه لوی غیرت یو چې بدل په ځان نه پرې خو ده په ما باندې یو بدل پاتل زما تر جمعات کې بربند ناس ته قمیص ورکړو چې دا بدل ولا خلاص کم قمیص ورکړو چې دا بدل ولا خلاص کم عزیزانو حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے ہوئے چا ابو بکر استا رائے صدا حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالی عنہ ہوتے جواب ورکی چا ہم اعمامو کا و اخوالو کا و ابناء غم کا و خالے کا دا سوک دی جی ترو ندی دا سوک دی ماما گان دی سوک دی دتر زامن دی سوک دی دا ماما زامن دی دا قیدیان جنگی دستا اجنبیان ندی خفر رشتہ دار دی د وینو شریکان دی دی قریش دی بنو هاشم دی بنو فلان او فلان دی ټول ستا تر بوران دی که احسان دی ور سره وکړه دا دی پرې خو دل رها د کل نو دا بډېره خبره نه دا بډېره خبره حضرت عمر رضی الله تعالی ته او مازا ترا ستا سره اېدا دا حضرت عمر نقطه نظر بلو وی هم الذین اخرجوکا و اخرجونا و قاتلوکا و قاتلونا و قتلو اصحابکا دا جی آغا خلق دے چی تید وطن نرائستے مونگے بی درکڑیو ستا مقابلے راغلی دی زمون مقابلے کرے دا استا ملگری شہیدان کری دی دا دا احسان مستحق دی دی سر بلکل احسان ندے پکار نورتے رائے دی سر وی جی ما ته اجازت وکا زما رور پکې د زید بن الخطاب د پلار په عمر مې دی مشر رور مې دی زما تربیت کړې دی خو زما د الله او د پیغمبر مخالف ته اجازت را کوا چې دا سر ول تنی نه جدا کوم خا او استاد ترزویر پکې عقیل ابن ابي طالب حضرت علي ته اجازت ورکا چې هغه د خپل رور نه سر کټ کی نو وی که زه پر رور بریکونه لګوم او حضرت علي پر رور بریکونه لګي وی دا نور خټول مونږ ته مولای گازر ښکاری زر زر به داسې تین تیر کوه د چا سربا داسې پروتی د چا سربا داسې پروتی عزیزانو حضور علیہ السلام ذکر حضرت عمر متعلق ہوئے واشدهم فی امر اللہ عمر بن الخطاب چې د خدای د دین باب کې د ټول نه سختگیر سره حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ دے بیا پکې د پلار او رو رشتہ هم نه کوي او زکا چه قرآن کریم فرمائی چه قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم سو کافی سب کوئی قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم
وغشيرتكم واموال اقترفتموها وتجاره تخشون كسادها ومساكن ترزونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره او پیغمبر اعلانيه وايا قل ده قران كريم امر اعلانيه چه مصدري په كلمه ده قل نونگا طالبانو تا ضابطه ووایو چه دا دا قرآن کریم امر اعلانی ده چه ببانگ دا حل ووایا چه کم پریویلنگ میڈیا دا ناغی پا حواله دنیا تور رسوا چه انکان آباؤکم و ابناؤکم کستاسو پلاران زامن ستاسو رونا خزه ستاسو مال و تجارت ستاسو کاروبار و بنگلا دا تاست دا اللہ ننیز دیوی دا اللہ دا پیغمبر ننیز دیوی دا جہاد دا اللہ دا لار ننیز نا اللہ تعالی وی بیاز ما استاسو میس کے پاتی صریفت رب بسو حتا یاتی اللہ بے امرے بیا کو زما پڑک تا گورے چی دا پڑک بنی مخلصو اخراق لرسی گی سکتا خبر اخلاص اکرا تا تا زما مقابلہ کی پلار نیز دیوی تا ته زما مقابله کې زوی نیز دی تا ته زما مقابله کې کاروبار نیز دی تا ته زما مقابله کې بنگله نیز دولا تا ته زما مقابله کې مفادات نیز دی فتربسو حتا یاتی الله به امر ناظران حضرت عمر رضی الله تعالی نو چې کله دا جواب ورکړه حضور علیه الصلاۃ والسلام تبصره وکړه دواړو رائے باندې وی وا بابک رضی الله تعالی غنو اما مسلوکا فمثل عيسى ستا مثال او طبيعت د عيسى عليه السلام طبيعت دي چې قوم ډېر زیات تنگ کو ډېر زیات په تکلیف کو عيسى عليه السلام بیا هم د شپې جمعات کې لګیا دي د یو سر نه بل سر پورې الله ته وي ان تعذبهم فانهم عبادك وان تغفر لهم فانك انت العزيز الحكيم الله کته ولا عذاب ورکه نو داستا بندگان فإنهم عبادك جمع دا عبد دا او عبد آغا فرد توي چه دا آغا مالك او آقا دا آغا دا طول تصرفات و مالكي دا آغا دا ذات او دا بدن مالكي خواه نوز دا عبد كده خرسي اکده رها کئی اکده پی خدمت کئی اکده ویڈا بئی اکده ولا پیسیور کئی اکده ولا آلا کپڑی رالی پا دا بانی سپا بندی نیشتا نا ذکر اے مملوک دے نو حضرت عیسیٰ علیہ السلام خدای کویڈا بے ټول ستا مملوک دی خو ګوره که بخې نه داسې ونوې چې فإنک انت الغفور الرحیم ته بخونکې مهربانې نه دی به مستحق د عذابی خو ته دومره غالب قوت لري چې څوک ستا فیصله د دنیا یا عدالت کې نشي چیلنج کولی ځکه عزیز بادشاہ ته غالب بادشاہ ته ستا د عدالت نه بالا بل عدالت نشته چې څوک هغې کې دا پلی واخلي دا سړی د سزا مستحق و ستا سیشن کورټ اگر قاتل رہا کی ایکوٹلو کی نو سڑے ہائی کورٹ کی اپیلو کی ہائی کورٹ ایکوٹلو کی نو سڑے سپریم کورٹ تلار سی سپریم کورٹ ایکوٹلو کی اور ہائی کی نو سڑے دے ریویو اور ریویژن دا پار دا خاص ور کی تی دے کیس بانے ہو نظر ثانی ہو کئی دے سڑی قتل کرے اولی بورے ہاک نو دا دے یو عدالت نا بلا عدالت نا سڑے زکزی چی دے سیشن دا عدالت نا ہائی کورٹ بالا عدالت تے خوچے کل خدای ہوئی چی دا مجرم مار ہاک نو بیا با دے چا عدالت تا نیسا علیہ السلام دغه قانونی پوائنٹ ورتا منشن کا چفا انکا انت العزیز الحکیم تا غالب بادشاہ بل لوی عدالت نیستے استا فیصلہ آلتا چیلنشی زا انشاءاللہ خبر را مختصر کوم زکا ما صاحب زہر سے ابنا پولان دے تا پوسکو نزل تا جزوم پا دے ملکے نو دے ملکے خود قانون مانون او دا وقت مق احترام نی خود ظلالم سمودہ میں دے امریکہ کے تیر اکڑا نو زمان لیکچر چی بسو شروع کی دو یو من طولان دے بو لیکچر تزان رسے خا زکا دا دیر ٹیکنیکل خلق دے دای په کې دا لوبه نه کوي دلته خو چې مونږ جلسه راځو چې درې بجې ټیم را کړی نو پنځه بجې راوړو چې او چې ریډر لوګو نه لوی نو دا چې درې بجې ټیم وای دومره لوی جلوس چې د شپې په یو ورځ بجې بیا راوړو چې ته په خور دا یو ورځ بجې جلسه شروع شو هلته چې کلینټون هم را رواني او اته بجې ټیم ورکړې په یو منټ کم په اته بجې باندې هغه په پوینټ باندې ولاړ یو منټ کم په ما وې زکه په دنیا مسلط دي چې د خپل وادي سره کمیټي دي چې کوم خبره وکي هغه بیا فالو کوي کني نور مال توکت ذاتی اخلاق داسي دي بربند ځامن ټول بربند ګرځي ښه خزي بربند ګرځي سړی بربند ګرځي اوس مونږ دلته بیا دغه خو فالو کو مغرب جي تر کې وکړه عدالت مونږ خزي را بند کړی دي نو بس جوړ مونږ رښتو پاتې شو مونږ وګینې تر کې ټوله دي کړه چې خزي بربند کوي تر کې علامه هډی را خط تفسیره کړي مولانا زور رحمان صاحب دیر عجیب تفسیرے کرنا آسوئی وی قوت مغرب نے اس چنگو رباب
قوت مغرب نے اس چنگو رباب نیز رقص دخترانے بے حجاب دا مغرب چ دمر مادی ترقی اکڑ لال سیارہ گان مسخر کر ستارہ گان مسخر کر پا کائنات بانے کنٹرول راوست دا رضی وجنا چی بے پردی خزی او نیوٹ قسم خلق لگیاری التا ڈانسو نہ کئی بے پردی خزی گڑی گی پا دی ترقی اکڑا نمونگو رادی چی فالوئی کو منگو بربند ڈانسو نہ شروع کو او ورپسی ڈیر عجیب خبر کئی چی نیز سیر ساحران لال روس نیز غریا ساقنی از قطع موت نر دی وجه غوی ترکی کرده چی رنگون سسپین دی دسرو سپین رنگون دی وجه ترکی نده کرده نی دی وجه کرده چی نکره چولی دی او بربند گردی خوزو ام نکره چولی جنگی او سلو ام جنگی چولی پا بازارو که گردی خواه نا اللہ موئی چرا دی وجه ترقی نده کری محکمی اوران از لا دینی است نی فروغش از خط لا دینی است طریقی دا دی وجه نده کری چایی لیکل دا گست طرف نکی او زمون زین که داری چه که انگریزی دل درزی و انگریزی لیکل شی خو ترقی باو که گینی بیرای دی بیر پلار نکل کرن خواه نا اللہ موئی چه نا دا گست طرف پلیکل و ام ترقی نده کری او نه د دې وجه ترقی کړی دا چې د سیاسي میدان نه د دین جنازه استلې ده خا حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه تاسو کلام وګورئ دین او سیاست یو بل سره تړلې ده چې څوک په سیاست دی دا حنیف لاله صحیح وای چې څوک په سیاست دی جدا له شریعته گزار به مختورن شي په اور د جهنم کې دا حاجی صاحب رحمت الله علیه کلام دی چې څوک په سیاست دی جدا له شریعته گزار به مختورن شی په اور د جهنم کې ناغوی علامه اقبال چې محکمی اوران از لا دینی است نه فروغش از خطه لا دینی است نه د دې وجه چې غوی د دین جنازه استلې منال تا غوی فتوا غوښته ویل دی عیسایانو غوښه خوراک حلال دی نه ما ورته ما زه خو د عیسایانو په یرویس کې راغلی خو ما د کراچۍ نه راسور شوم او دو رزی او دو شپی می پا لار بانه اولا گیده خمای شیره می خلا نده وروده نمای ما تیوی چی تا جوڑی ویجو تیری یعنی یعنی تا جوڑی ویجو تی بل خوری سبزی خوری سبزی در لالو نما ورته مای نا زوا تیری یعنی مالا مای صرف اوبرا کوی خدای دستاز داغ سبزای هم بیخو باسی زکا چه پا کم چاله تاسو خنزیر پری کوی نو پاگی مولای هم پری کوی چه پا کم خنزیر پری کوی نو پاگی مای مولای هم پری کوی وی نجی نا دو واغ وخه د چرغ وخه دا ویلال دا وطعام الذين اوتوا الكتاب حل لكم نما ورته نه د زکم يهود چې دغه دین سره کمیټي دغه زب حلال را اره د عیسایانو کومه زما فتوره بالکل ناروا ده دا زناور زمن کومه دین سره کمیټي نه پاتې هغه تعالو دین په بس یو خبره ورته معلومه ده دین کې یو چرچ اف ګاډ چې دا عبادت خانه دا د خدای په نوم ده چرچ اف سنت میری دا د حضرت مریم په نوم ده چرچ اف جیسس کرایست دا د حضرت عیسی په نامه ده که عیسی خوشاله نه دلته به عبادت کوي که حضرت مریم خوشاله نه هغه ځای به عبادت کوي که خدای خوشاله نو دغه دن عبادت نه د خدای هغې عبادت خانې ته راځي نه د عیسی هغې ته راځي او نه د مریم هغې ته راځي او یهودیان مې وکتل د زناور زامن وختي مولابان چې څه وخت به مونږ منزله تلو نو په لاره د هغوی سینګاګ و د هغوی عبادت خانه وه د زناور زامن به وختي راغلي و خپله لوبه به یې شروع کړې وه او بیا نو هغوی ما ته وایي چې دا د عجیبه خبره وکړه ما یې څنګه ویل دې ځای یهودیان هم د دې عیسایانو غوښه نه خوري دوی وایي چې دا مشرکان دي بیا یهودیان وایي چې دا مشرکان دي دوی ذبحه جایز نه ده او وایي کوم ځای چې د مسلمان فارم وي نو هغوی بیا د مسلمانان نه خوړي نو ما ورته مې بیا خو مقابلتا ان ریسپروکیشن هم دا پکاره دي تاسو هم یهودي قصاب له ځای غنه غوړه راړی ښه چې عیسایي نه وانخلی نو بیا یې زه بوتم هلته کې د هغوی هغه سلاټري پایه چلیږي وایي ته چې د هغې مشاهده وکړه هلته یو مسلمان سلاټر لګولی دی نو هغه بجلی باندې یو پایه د چورلی چرګان پکې ولاړ یې سرونه تکټ کېږي سرونه تکټ کېږي نو زه لاړم نو ما هغه ته مې ته څه کې نو زه چې دا بټن چې وایم نو وایم چې بسم الله الله اکبر نو دې بټن یې له زور راکړم ما یې بیا هغې نه پس لکه دا دی دی دا مولۍ ولاړ دی که نه دغسې یو د لرګي مولۍ هغه ماشین ته لګولی دی نو هغې باندې یو سړي نوکر یې ولې نیولی دی زر ډالر ولې میاشت ورکوي نو هغه دغسې هغه مولۍ نیولی او هغه چرګان خو داسې را روانې دي بجلی په سپیډ باندې ما ته هغوی وي بلا پکې هوښیار چرګانې نو ما هغې څه چلو کې وی هغوی داسې نېغ غونې شي که نه ژوند نیولا نو یې نېغ غونې شي ژوندي ته ورتېر شي ژوندي غوندې ما دی به ډیګري اغستي نو
ودا نیکو نشی نو سټی بچی دا پترینا ناغه مسلمان ته ما ته سکه چې دا شی دی نیولې ویز جی پار چرګو بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر ما په کم چرګ ودا په پټه چ رواني ناغه رواني پتری ته پتری به بجلی رواني او هغه لګیای ویزون چې بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر بسم الله الله اکبر ما ورته مې دا سور چرګان درځه لالي کی ویجی پته نشته 15 زرا شپږ زرا لز زرا شل ما ورته مې زم ملایم ټول زم دغه الله الله کوم چې خدای توفیق نصیب کو خو ما دا غزر ډالر دی کده ما ته چې یو لک ډالر بدل درکوم ا پښپ غزر چرګانو به ته درځه بسم الله الله اکبر وای په لسو به وانه نور د خدای بیړه غرګه کی خا اوس دا دور شپږ زره زله بسم الله الله اکبر سو کوي ا ما ورته مې دا کم چرکی په ژوندې تیر شي نو زه بیا جیغه پسې ورمنډ کم ناغه په چاکو لال کم ا په چاکو نو ما دغه وخت دا پټه ولاړی نو انرژي پټه خو روانه نو ما تا خو د مولې پر خو بیا بسم الله الله اکبر سو کوي بیا خو هیڅوک نه وای ما هیڅ سمال خو به جوړه کړی دا خیر خور کمه دا د سلو به جوړه کړی دا داخل کو باندې ما مردار خوړې ما زما فتوره جدا بالکل ناروالي داونه خوړې ښه داونه بار تقدیر عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې حاجی محمد امین صاحب رحمت الله علیه او دغه قافله ټوله دا د مجاهدانو قافله ده هغه مجاهدان چې چا د الله پزبکه د الله نظام عملی کول غوښتل تاسو مولانا ادریس صاحب وي سکندر مرزا سره بلکې دا مولانا احمد رجان صاحب کله تقریر کوي چې زه دې واقعې گوایم نو سکندر مرزا سره د حاجی صاحب رحمت الله علیه سره د پونی جګړه وا لکه تیز وایي جی سکندر مرزا جوړ سلیمان خیلو داغه تربورو سلیمان خیلو د تربورو راځي جګړه ور سره د الله د نظام په حواله ور سره جګړه وا لہذا گریوان ته ولا لاس ور پورته شو گریوان نه ونیسو چې د الله نظام د الله په دیش مکه باندې عمل کوي نه او په اخر کې بس تاسو یو حدیث وام نه ان شاء الله او دا حدیث می بل ورځ د پاکستان د صدر ته وی په نجی محفل کې د پاکستان د مشر ته وی په نجی محفل کې نو تاسو وای چې تدې سره نجی محفلوم کې نو ځا علاقې منبر کړي اچھا علاقې منبر کړي دغه علاقې تقاضي نو که خدای ک سړی نو مونږ ول وردو چې خدای ته وګورالته بجلی نشتا او خدای ته وګوره لګه مهرباني وکړه استاد لاس کې قوت تلته نه علي نشتا او خدای ته وګورالته سړک تلته سړک نشتا نو ول قران ته دا ته پوښتنه کوي قاضي صاحب یہ عورت کی حکمرانی کا کیا مسئلہ ہے عورت کی حکمرانی کا کیا مسئلہ ہے شریعت میں نما عورتیں میں محترمہ یہ عورت کی حکمرانی کا مسئلہ شریعت نے خلیفہ اور والی کے لیے چند شرائط مقرر کیے ہیں ان میں یہ بھی شرط ہے کہ وہ مرد ہونا چاہیے وہ شرائط کیا ہے نما ورتا تو شرائط ہوئے وہ پھر مولوی صاحبان یہ آٹھوں شرائط کا تذکرہ کیوں نہیں کر رہے ہیں صرف عورت کا ورد لگا رہے ہیں میں اس لیے کہ یہاں مشرقیت میں عورت کو زیادہ مذموم سمجھا جاتا ہے لہذا یہ بات یہاں معاشرے میں اثر پذیر ہو سکتی ہے اور معاشرہ پورا فسق و فجور کا حامل رہا ہے لہذا فاسق کے خلاف پروپیگنڈا اتنا اثر نہیں کرتا وہ اچھا تو خلیفہ کون ہوتا ہے میں یہ تو ابھی ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ چیف ایگزیکٹو خلیفہ ہوگا یا کانسٹیٹیوشنل ہیڈ خو چې زه کله علمي تحقیق باندې خبره کوم نو بیا کله زما خلاف څوک پروپاګاندا وکي وای دی د خځې د حکومت وکیل دی نو زوام خدای دې د خځې د حکومت بیړه غرکه کی ا خدای دې د خونساګانو د حکومت هم بیړه غرکه کی ښه دین هغه روان دی چې کوم هغه مې د دینه زیات بدی شو ا دا هغه روان دی چې کوم هغه مې د هغه نه زیات بدی شو ا دا هغه چې هغه روان دی هغه مې بیا ډیر زیات بدی شو او بیا دا هغه روان دی چې هغه مې هم ډیر حضرت مفتی صاحب رحمت الله علیه اخبار جان والا تپوس کړ وستا یو حکومت سره جوړلانه دی نو ستا حکومت کې دراتو سه امکان شتا نو مفتی رحمت الله علیه ورته زه په دې نیم مکلف چې زو بادشاہ کېږم زه په دې مکلف يم چې د الله د دین خبره وکوم خو عزیزانو دغه صدر سره ناستم نجی محفل کې او دغه خود سره ناستم په نجی محفل کې نو خپل ډیماند مو ته کول مولانا صاحب مو مولانا عبدالغفور صاحب حیدری مو زمونږ د جماعت ټول مشران مو نو بیا وی چې یم ملک مې جو بدمنی ہے اس بدمنی کا تدارک کیا ہے نمارتے تدارک تو بعد میں پہلے تو اس کا بنیادی کار سمجھنا چاہیے کہ یہ بدمنی ہے کیوں یہ کیوں ہے نوے اس کا بنیادی کاش کیا ہے نما عورتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام یو تخلوق ہو زکہ مولا نور کار سے کوئی بخدائے ویلی دی پیغمبر کو چیندو سر کین عمر تو خدائے ویلی دی پیغمبر ویلی چیندو سر کین اگر تو خدائے دا وے پیغمبر علیہ السلام دا وے نما عورتیں پیغمبر علیہ السلام میں منبر باندې ولاڑو یو تقریر کو وی کیا فرمایا ما جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چی یا معاشر المہاجرین خمس عزت لیتم بہن
واعوذ بالله من ان تدركوهن وهو زما ملګرو پنځه عمل دي چې کله دا تاسو کې شروع شي او زه الله نه پناه غواړم چې خدای مو ته بچ کې خدای به خامخا شروع کوي او چې شروع یې کوي نو نتیجې به ویني او هغه نتایج به بوکتاو وي نتیجې به ویني او نتایج به بوکتاو وي یو لم تظهر الفاحشة في قوم حتى يعلنوا بها إلا فشا في متاعون ولو جاعوا التي لم تكن مزت من قبل في أسلافهم ويجكل تازك بحياء زيادشي فحاشي وغرياني زيادشي زنان بي پرده و بي حياشي نارنا بدكردارا و بدخلاقشي نارنا په حضور صلوات و سلام فرمایل چې خدای به در باندې و بای امراض راولي او داسې بیماری براولي لم تکون مزت من قبل فی اصلافهم چې د تاسو نړوان به چا بر دې بیماری نومو منوریدل د نن نه 50 کال وړاندې چې کانسر پیژندو وای لک تیز وایږي او د نن نه 10 کال وړاندې چې ایچ پیژندو اوس ګوره یاګه یاګه دې کیه ہوتا ہے کیا پیغمبر علیہ الصلات والسلام داسې بیمارو سره مواسطه چې ډاکټر به پنه پويږي او دوی ولم ينقص المكيال والميزان الا اخذوا بالسنين ما عهدك چې زه دا حدیث ختمونه بیا بس کوم ولم ينقص المكيال والميزان الا اخذوا بالسنين وشده المؤونه وجور السلطان عليهم حضور پاک فرمایل چې کله تاسو کې د خلقو د حقوق او ایفا کې خیانت او امبزل من شروع شي مالی خیانتونه مالی فراډونه د ټول پیمانه فراډ د حقوق او د ایفا فراډ په ناروا او طریقې سره د بل چا حق باندې قبضه چو دا شروع شي نو درې سزاګانې به الله درکې یو الا اخذو بالسنين الله تعالی بدربان مهنگائی راولی وشدت المعونه الله تعالی بدربان بیروزګاری را د نائب قاصد د پوسټ د پاره بم د وزیر اعظم پروژ ضروری ښه چپلاسی چې برتی کېږي نو د وزیر اعظم نړه لاندې سوتنی چې برتی کولې ښه چپلاسی لپاره خل به حضور جناب وزیر اعظم پاکستان جی ما چپلاسی به د انسانیت تسلیل نه دی مولا ادریس صاحب څنګه دا انسانیت تسلیل له حضور علیہ السلام وی زکه د قوم کې مالی خیانت شروع ده و خذو بالسنین وشده المعونه وجور السلطان حکمرانان به مظالمان یکه با دیګر مونږ ورځی دا سړی لری کو ګوره که خزه کې خیری نو چې خزه راشي نه د خدای په کار اختین بیا ورځی چې اوس دا خزه لری کو کچرته خنسا مې لاو شي چې اگر اولو آلته ابتابات کې الیکشن ته یو خنسا وډاړو اجړه ناغه خپل تقریر کې وې تقریر کې وې ویچ بھائیو آپ لوگوں نے مردوں کی حکومتیں بھی دیکھ لی تے عورتوں کی بھی دیکھ لی تے ایک بار ساڑی بھی دیکھ لی یہ وار میں گئی لگا لوم نمبر را کئی کنا نوز بس دا گئی نمبر پات رہے چی اگو گورا بلا دا خدا ایک قہری خواہ بلا دا خدا ایک نو حضور علیہ السلام فرمائل او درے میں خبر چی ولم یمنغو زکاة اموالهم إلا منعوا القطرة ولولا البهائم لم يمطروا شكل تاسو د غریبانانو اغه لازم حق تاسو مال کې الله لازم کړی دی اغه نور کوي الله تعالی بدر باندې بر وخت بارانو نه بنکی ککیږي نو به وخت دی دیکھو با زمون وطن کې خلکو تماکوري بلی دی خدای خیر کې خدای خیر کې ا دې خو د خلکو غنم پراتری خو چې ګلسی وي خدای خیر کې تیاره غلطه تیاره حضور علیہ السلام یو کم باران کیږي اب هم خدای د سپو پښوګانو د وجه کوي ښه سپو پښوګانو د وجه او سلورمه خبره ولم ينقضوا عهد الله ورسوله تاسو الله سره کلمه کې وعده کړی دا پیغمبر سره مو وعده کړی دا لا اله الا الله الله استاب منو محمد رسول الله او الله تاسو سره وعده کو استاد پیغمبر بمنو دا کلمه څه شه ده وعده ده کلمه څه شه ده وعده ده او حضرت مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه د تبلیغی جماعت مشر چاته نه تپوس کوي حضرت د کلمې حاصل هغه وتړي رجب وی لا اله الا الله مقصد زندگی محمد رسول الله طرز زندگی لا اله الا الله مقصد زندگی جون سره پاره الله او پیژنه او څنګه به پیژنه په کوم طریقه به پیژنه محمد رسول الله طرز زندگی چې پیغمبر رسول کملار خی په هغه لار به پیژنه نازیزانو ولم ينقضوا عهد الله ورسوله چې الله پیغمبر سره کړی وعده ماته کې نو سبای
حضور علیہ السلام فرمائل چه سلط اللہ علیہم من یاخذ بعض ما فی ایدیہم، اللہ بدربان دا سے بارانی قوتنا مسلط کی. ملٹی نیشنز انسٹیوشن ورتوئی بین الاقوامی مالیاتی ادارے چانا چه مونگ قرضو ناخلو زمونگ اس بجٹ را روان دے قسم دے کہ زمونگ پر کسی اختیاری اگئی رات ویلی بجلی سر بدا کوئی گیس سر بدا کوئی ریل سر بدا کوئی جیاز سر بدا کوئی موٹر سر بدا کوئی تیلو سر بدا کوئی مونگا دے یو اختبر آخوا دے خواہ چے دین شو زکا دے مونگا عملون دے آگئی پلاس کی دی. حضور علیہ السلام وی دا زکا چے دے کلمے کڑے وادر ماتا کڑے دا. او پیغمبر علیہ السلام پنځم خبر وکړه چې ولم تحکم ائمتهم بکتاب الله وسنت رسوله، چې ستاسو حکمرانان د الله په کتاب او د پیغمبر په سنت باندې نظام استوار نه کی. نو نبی علیہ الصلات والسلام د هغه سزا وویله چې جعل الله باسم بینهم، ستا ملک او ستا معاشره به د بدمنه شکاری، مولا به مولا سره په جنگی، عامی به عامی سره په جنگی، پختون به پنجابی سره په جنگی، سندی به نان سندی سره په جنگی، مهاجر به لوکل سره په جنگی او لوکل به نان لوکل سره په جنگی. حضور علیہ الصلات والسلام نو صحابو ته پوسو کې علاج سره اے حضور اے اللہ تعالی وے چ فلا تشغلوا انفسکم بالدعاء علیہم، فزائر دی چ اس من بد دعا کو چ خدای نواز شریف تباہ کی، اے اللہ تبے نذیر تباہ کی، خدای دا بل بد نذیر دا کسب اللہ دا تباہ کی، ادغه تباہ کی. اللہ تعالی وے وے چ وشغلوا انفسکم بالتضرع الیا، تما تزان ول نہ ڈائریک کی چر دغه سیزونو تدارک کی کہ اکفیکم ملوککم، د دې ټول فتنو فسادون نه بل اخلاص کم. واخر دعوانا ان الحمدللہ الحمد لله حمدا طيبا كثيرا كما أمر، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في الخلق والأمر، إرغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الأسود والأحمر لتتميم مكارم الأخلاق، لا يخلق نبي بعده ولا رسول بعده ولا أمة بعد أمته ولا شريعة بعد شريعته ولا كتاب بعد كتابه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين هم خلاصة الغرب الذين هم خلاصة الغرب الغرباء وخير الخلائق بعد الأنبياء، وهم كالنجوم في السماء للاقتداء والاهتداء، وهم مفاتيح الرحمة ومصابيح الغرر، أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أولئك الذين هدى الله فبهداه مقتديه، وقال تعالى في مقام آخر ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم
فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا وعن سالم بن أبي الجعد عن أنس رضي الله تعالى عنهما قال قام فينا رجل من الأنصار فقال يا رسول الله متى الساعة قال ما أعددت لها قال ما أعددت لها من كثير صلاة ولا صوم ولا صدقة إلا أني أحب الله ورسوله فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب أو كما قال صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين درود پاک شو سروائے اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد افضل صلواتک بعدد معلوماتک و بارک وسلم وصلی علی. جناب صدر محترم، محترم جناب صاحب زادہ صاحب،